زه عمران ملنګ د ملکان درګۍ ګړي عثماني خیل نه تاسو ته مخاطب یم. وخت نه اخلم، یو څو شعرونه به درته ووایم او د هغې نه پس به بیا یو غزل در سره شریک کړم. یو لنډ بهر به څو شعرونه چې کلک لکه د غر سړی، کلک لکه د غر سړی، دنګ لکه نختر سړی، یو دی د کابل وي او بل د پېښور سړی، یو دی د کابل وي بل د پېښور سړی، دا چې پاک مولا ګرځي دغه د خطر سړی، نه صیبه پښتون یمه نه یمه د شر سړی. او غزل به سره بل شریک کړم چې سترګې د کاپرې دي باڼه کاږه واږه بوتان، سترګې د کاپرې دي باڼه کاږه واږه بوتان، هسې مو دننه په سینو کې ماتېده بوتان. دلته کې به څوک د جنتونو لارې پیژني، دلته کې به څوک د جنتونو لارې پیژني، دلته کې خو یو بل ته پراته دي په سجده بوتان. دلته کې به څوک د جنتونو لارې پیژني، دلته کې خو یو بل ته پراته دي په سجده بوتان. دلته چا تپوس د ادمزاد ته سر هم ونه کو، هلته په بازار کې په سوونو خرڅېده بوتان. د یو کاڼي نه جوړ دي یو انداز لري خو دومره ده، د یو کاڼي نه جوړ دی یو انداز لري خو دومره ده، د چا په نصیب تور دی او د چا په نصیب سره بوتان. ګرم نه یې پنډته ته مندر ته لارې مه نیسه، ګرم نه یې پنډته ته مندر ته لارې مه نیسه، دلته کې هر چا ساتلي ځان ځان له پاخه بوتان. او ملنګه عجیبه ده حیرانتیا خبره دا وه چې ملنګه عجیبه ده حیرانتیا خبره دا وه چې انسان په ځای ولاړ و ترې چاپېره تاوېده بوتان. کلک لکه د غر سړی، دنګ لکه نختر سړی، کلک لکه د غر سړی، دنګ لکه نختر سړی، یو دی د کابل وي او بل د پېښور سړی، دا چې پاک مولا ګرځي دغه د خطر سړی، نه صیبه پښتون یمه نه یمه د شر سړی. ژوند لکه رڼا غواړي زده دې کړي هنر سړی، مالدار شي هوښیار شي هر څو کوي خر سړی، خوند کوي د کار ګفتار ښکاري برابر سړی، یو خوشحال خټک و چې ښه و مټور سړی. اوس په پښتنو کې څوک نشته د سنګر سړی، زه ملنګه لار نیسه زه ګوره د سر سړی. لر او بر منافقت دی در په در منافقت دی، څه د ډب مسلماني ده څه کافر منافقت دی، د یارانو به څه وایم خو اکثر منافقت دی، د یارانو به څه وایم خو اکثر منافقت دی، زما پنډ د مجبورو دی او ستا په سر منافقت دی، زما پنډ د مجبورو دی ستا په سر منافقت دی، زه ملنګه خپې وباسه سراسر منافقت دی. ای د شملې او د صادر مې ګوره خیال ساته، ای د شملې او د صادر مې ګوره خیال ساته، د سر سړی دیم د سر مې ګوره خیال ساته، په هره سړیکه کې ستا یاد په هر یو درد کې ته یې، په هره سړیکه کې ستا یاد په هر یو درد کې ته یې، روغ درنه نشي د پرهر مې ګوره خیال ساته، نور خو دې ټول رنګونه یو په بله واړوله، نور خو دې ټول رنګونه یو په بله واړوله، خو د چینار او د نختر مې ګوره خیال ساته، په ماتو ماتو حوصلو د ژوند تابیا کومه، په ماتو ماتو حوصلو د ژوند تابیا کومه، د دې زخمی زخمی وزر مې ګوره خیال ساته، په یو نظر مې د نظر ځان ته لوګی کو کنه، په یو نظر مې د نظر ځان ته لوګی کو کنه، نظر مې نه کې د نظر مې ګوره خیال ساته، دا مې اخره اساسه د زندګۍ پاتې ده، دا مې اخره اساسه د زندګۍ پاتې ده، ملنګه یار د دې هنر مې ګوره خیال ساته. شاعرانو وروڼو ته به دا یو پیغام ورکړم چې کله هم تاسو لیک کوئ نو د لیک نه مخکې دا کوشش کوئ چې تاسو پکې خپله پښتو ژبه یاده کړئ او د پښتو د ژبې د کوم چې اتلان تیر شوي د هغوی په نقش قدم باندې لاړ شئ. دویمه خبره دا ده چې خپل پښتو تاریخ دا په پښتنه ژبه کې رامخکې کړئ او دا خلکو ته وښایئ چې یاره پښتون یو داسې قوم دی چې په دې کې مخکې هم ډېر نوموړي خلک پاتې شوي دي. نو ټولو ته به دا کوشش دی چې کله هم شاعري شعر لیکئ نو دغه د تاریخ په حواله او دا دغه پکې لازمي یاد ساتئ. ډېره مهرباني د وخت راکولو. الله پامان.